د ۱۳۹۹ کال د کانکور د ازموینې په پار چمتووالی نیول شوی او په راتلونکي اونۍ په یک شنبه به لومړۍ مرحله پیل شي. مسؤولین زیاتوي دا ځل به په ټول درې دېرشو ولایتونو کې د کانکور ازموینه په څلورو مرحلو کې واخیستل شي. د ازموینې ملي ادارې مسؤولین وایي په لومړۍ مرحله کې به د اروزګان، بادغیس، پکتیکا، پنجشیر، دایکندي، زابل، سرپل، سمنګان، غور، فراه، کندوز، کندهار، کونړ، لوګر، نورستان، نیمروز او میدان وردګو ولایتونو کې د راتلونکي یک شنبه په ورځ د کانکور ازموینو پروسه پیل شي. در چهار مرحله امتحان 33 ولایت افغانستان اخص خود شد. در مرحله اول ابدا ولایتی را که یادآوری کردم شامل ولایات وردک، زابل، اروزگان، قندار، فرا، نیمروز، بادغیس، غور، دایکندی، پنشیر، سمنگان، سرپل، قندوز، کنر، نورستان، لوگر و پکتیکا میشه. ده غ په خبره دوهمه مرحله به د لوی اختر له څلورمې ورځې پیل شي چې په اتو ولایتونو هلمند، غزنی، پکتیا، خوست، کاپیسا، بامیان، لغمان او هرات کې به د کانکور ازموینه واخیستل شي. نوموړي دا هم وویل چې دریمه مرحله به د لوی اختر څخه وو ورځې وروسته پیل او پنځو ولایتونو کې به په یاده مرحله کې د کانکور ازموینه واخیستل شي. نوموړي فاریاب، جوزجان، بلخ، پروان او بغلان هغه ولایتونه یاد کړل کوم چې په خبره یې په دریمه مرحله کې شامل دي. خاموش همداراز هم وویل چې په څلورمه مرحله کې به په ننګرهار، تخار، بدخشان په ګډون د څلورو حوزو کې د کانکور ازموینه واخیستل شي. دور چهارم ما، چون ما در ولایت بدخشان در چهار حوزه امتحان میگیریم و رای سب العبور داره، در دور چهارم ولایت ننګرهار، ولایت تخار و ولایت بدخشان شامل است. مطابق پلان احتمالی انشاءالله که ما تا اخیر اسد پروسه امتحانات خود از ولایت جمع خواد کردیم و از اول سنبله امتحانات کابل خود در دورهای مختلف تنظیم خواد کردیم. دوی همدار زیاتوی چې د کرونا ویروس د خپرېدا د مخنیوي په پار په یاد ازموینه کې په بشپړه توګه روغتیایي اړتیاوې په پام کې نیول شوې دي. د ازموینې د ملي ادارې د تخمین په اساس ټاکل شوی چې په سږنۍ ازموینه کې 210,000 تنه ګډون وکړي چې له جملې به 65,000 په دولتي کچه په پوهنتونونو او 9,000 په شپنی پوهنتونونو او پاتې په نورو او خصوصي برخو کې جذب او په ټولټال کې به 146,922 تنه جذب شي. مسؤولین زیاتوی د سخ کال د کانکور ازموینې کارتونه لا ورده مخه چمتو شوی او ولایتونو ته لیږل شوی دي او د اړوند عالي لوسو څخه یې زده کوونکي ترلاسه کولی شي تر څو په وسیله یې په راتلونکي کانکور ازموینه کې ګډون وکړی شي.